Ya dijo. Ahora. Ahora está. Ah. Gol Masjid Karachi. دا ډېر وګده ده مړه هغه سر ته چېرسي په شابانې په شابانې بس تخبر دي سيد امراج كمان اقول اي سيد سيد حكالي لك هذا زي ما تورز اه نرم پختون دیگه تو پات معلومه نه نه معلومه دې ولا ¿Qué es lo que se llama? Ah.